انتخابات نمری پڑھو یو شرط یو چھ ہر کاندید بے مثبت 50 جمعیو سرنا پورا کی خی من بدبختانی او کاندید پورا نہ کر دو کاندیدانو چھ ڈاکٹر عبداللہ او اشرف غنی احمد زہ ڈاکٹر عبداللہ پ نمری دورہ کی سلور سال ایک فیصد پورا کر او اشرف غنی احمد زہ دری دری فیصد خو من سر یورور ناز دی سر بن مشورو کی دویم پڑھو تاکہ نے پڑھو پورا کپل زان تمہاری فی کے دیر خو بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان گلستان تمین دے جرا بعد خراب شدی خراب شدی تاکہ نے پاڑ تم یو زوانی س کاروبار کے زخو فعلاً وظیفہ را نہ دور کی سر کی کار خراب شدی تا دی تاکہ نے پاڑ وے تا نے سو پختنی کو خبر کی گنا تاکہ نے بعد اول دا تاکہ نے پیو ملت کے سم مقصد لری سرو لو وے تاکہ نے خود دیموکراسی وصل دے چدا انتخابات یا ټاکنې جوړوي دا چې په انتخاباتو لارې ولسمشر نه واک انتقالېږي بل ولسمشر ته نو یو ډیموکراسي اسې دی ښه ده دویم دړو ټاکنې تاسو سره ځای دویم پړاو ټاکنې دویم پړاو ټاکنې خو یو بدبختي راولاړه کړې ده ولس ته یوه ستونزه جوړه کړې ده په ځای دې چې مشکلات هر کې مشکلات پیدا کړي دي مثلا په کاروبار منفي اغېز کړی دی ټول خلک سر ټکی وناسي انتخابات دي دکاندار دکانداري نه کېږي د غریب کار غریبي نه کېږي بس ټول یو مشکل جوړ کړی دی پوهېږي څه فکر کوې که دا ټاکنې دویم پړاو د تفتیش پروسس داسې روان یم د افغانستان به کوم خواته لاړ شي زه فکر کوم افغانستان د بحران حالت ته روان دی تېره ورځ یو چا همدغسې هر ځای کې او په هره ټولنه کې یو دکاندار دی او که عام دی او دولتي مامورین دی پام دی باندې باس دی پرون یو څوک لګیا وای شاید راتلون کې دو کرن پورې دو میاشت پورې دولت مامورین او امنیتی ارګانو ته ماسو په شنو ور نه کړی زه چې ټول خبر زه په پړه په ټول په په کاندیدانو په ټاکنو باندې شو نه چې دا بحران تاسو مخ کې وای دا بحران سره مقصد څنګه د چیشتا وای دا چیرته ملت لا چې بحران خواته تاسو دی نو بحران د افغانستان څو ځله مخکې متل دی بحران همدغې ته وایي سختي او ګډوډي او هر څوک په خپله خوښه او بیا هم زمونږ افغان ملت مجبور شي چې باید کله وکړي او افغانستان پرېږدي او تفتیش پروسس څنګه روان دی تاسو په فکر نو اوس بورې چې څومره خبرونه ګورم او خبرې مې ترې خو بس هره ورځ په کې مشکل او ستونزه وي او په ټاکل شوې وه چې نن هغه شپږ زره ستونزه پونه چې کوم دي هغې نه باید دغه شروع شي تفتیش شروع شي او باطل رایې ترې جدا شي خو بیا هم کمیسیون آماده نه دی نو نه پوهېږم چې ولې به داسې کېږي ښه د بحراني سارې په اړه څه فکر کړی دویم راغلی دي تفتیش پروسسې سره یو ځای شوي دي آیا دوی څه مقصد لري چې دلته راغلي دا به نتیجه معلوم کړي او که نه زه نه پوهېږم چې نتیجه به معلومه کړي که نه خو دا زموږ سپاره د افغانانو بدبختي ده چې په خپلو کې جوړ نه شو بهرنیان یې مجبوره پرې را شي او دلته بیا د دوی په حکومت کې راځوانو کې زمونږ په تاریخ کې هم داسې نه دي شوي چې بهرنی دې راځي او یو هېواد کې دومره ولسمشران ټاکي چې که دا رئیس جمهور شو دا بل به اجرایوي رئیس شي او که هغه رئیس جمهور شو دا به اجرایوي رئیس شي دا یوه ستونزه ده البته بس صحیح تاسو نه ډېره مننه قدرمنو دا زموږ نننۍ خپرونه دې انتخاباتو په اړه کور مو ده Thank you.